یو نظم به ووایم په دې حالاتو مې لیکلی دی شاید چې ستاسو د مینهوالو خوښ شي. ارشاد. نو دغه نظم دی چې د نظم عنوان دی وحشت. دلته هر ځای کې وحشت دی، دلته هر ځای غویمې دي، دلته هر ځای کې لانجې دي. جنازه کولی نشو، جنازه کې د ماکې دي. لار زمونږ د تیښتې نشته، بلاګانې راپسې دي. بې اعتباره زمانه ده، څه مکاره زمانه ده. په دنیا بروسه نشته، په ملا بروسه نشته، په ماما بروسه نشته، په کاکا بروسه نشته، په هیچا بروسه نشته. که مې خپل دی او که بل دی، هر سړی په زړه کې غل دی. د نیکۍ زمانه لاړه، دلته هر څیز په بدل دی. دا به څه کېږي خالقه، شل زمونږ انسانیت دی. دلته هر ځای کې وحشت دی، دلته هر ځای کې وحشت دی. په کورونو کې یریږو، په سکولونو کې یریږو، مجلسونو کې یریږو. عبادت کولی نشو، جماعتونو کې یریږو. د اغیارو سازشونه کېږي مونږ باندې ظلمونه. په رڼا ورځې قتلونه، بېګناه بچی مې مړ شو، د مور اورې اوازونه. دا ظلمونه خو ما وجني، دا غمونه خو ما وجني. د خپل قام فکر کومه، دا فکرونه خو ما وجني. ښکاري کلیام دی، ښه د وینو قتلیام دی. بېګناه وجلی کېږي، د پښتون سړي انجام دی. دا رښتیا دي، دا رښتیا دي، هر پښتون د وخت غلام دی. بله لار را سره نشته، خپل اختیار را سره نشته. دا به وایو، دا به وایو، بس خراب زمون قسمت دی. دلته هر ځای کې وحشت دی، دلته هر ځای کې وحشت دی. د فتوې نه زه یریږم، بس د دې نه زه یریږم. که څه وایم ګناهګار یم، که ښه وایم ګناهګار یم. د زړه سره کافر کېږم، په خبره کافر کېږم. په سازونو پابندي ده، په سندره کافر کېږم. د زړه سره کافر کېږم، په خبره کافر کېږم. په سازونو پابندي ده، په سندره کافر کېږم. خورم قسم لیونی کېږم، مړه سم لیونی کېږم. په دې غم لیونی کېږم، ناروا وینه بهیږي، په ستم لیونی کېږم. د دنیا په غم کې جاړم، د مولا په غم کې جاړم، د ماما په غم کې جاړم، د کاکا په غم کې جاړم، د خرچا په غم کې جاړم. ته د ځان په غم کې جاړې، زه خو ستا په غم کې جاړم. زبردست. ته په ځان باندې مین یې، ښه په ځان باندې مین یې. زه په تا باندې مین یم، زړه په ځان باندې مین یې. ګوله ته یوازې نه یې، نشته څوک چې په راحت دی. دلته هر ځای کې وحشت دی. وحیرې بند دی چې دلته هر ځای کې وحشت دی. د کتاب غندنه کېږي، د ګلاب غندنه کېږي. د خدای نامې نظار شم، د محراب غندنه کېږي. د خپل ښار سړی وجل شي، ښه د کار سړی وجل شي. ریاکار مولا دې ګرځي، ایماندار سړی وجل شي. یو شاعر سړی مجرم دی، یو فنکار سړی وجل شي. زبردست. ته زما د قام واکدارې، ته په خپله ګناهګارې. ستا د کار نه واقف نه یم، د کردار نه واقف نه یم. د شهرت سره د کار دی، د رشوت سره د کار دی. د خپل قام نه ناخبره، د دولت سره د کار دی. د انصاف په کرسۍ ناسې، ته زمونږ په مرۍ ناسې. د سرکار سړي چلیږي، د واکدار سړي چلیږي. بس غریب سړی تباه دی، د مالدار سړي چلیږي. حق حیران یم اشفاقه چې دا څنګه عدالت دی. دلته هر ځای کې وحشت